ننګرهار کې د ګڼو سیمو خلک له کلونو د کاریزونو له اوبو د ځمکو د خړوبولو او د ژوند د نورو اړتیاو لپاره ګټه اخلي، خو په دې وروستیو کې د وچکالۍ له امله ګڼو ولسوالیو کې هغه کاریزونه وچ شوي او یا هم په وچېدو دي چې وړاندې سلګونه جریبه ځمکې خړوبولې. دا په بټي کوټ کې له لسګونه کاریزونو یو دی چې اوس وچ شوی او بزګران او د سیمې خلک یې له ستونزو سره مخ کړي دي. په دې کاریز باندې مخکې تقریبا چې 2000 جریبه ځمکه خړوبېده او تقریبا چې 300 اتیا فامیلونو استفاده کوله. اوس دا حالت دی چې بس دا پخپله ګوري دلی د سترګو لیدلې حال دی چې شاخونه مو چې دواړه کاریزونه وچ شو او ونې مو چې شوي او پسونه مو سوځېده غنم سوځېده. کاریز باندې زموږ ډېر ښه کار جوړ او دا وطن زموږ ډېر ښه سره آباد و. دا کاریز چې اوبه ولري نو موږ په درې ولختو کې دا نه شو ټینګولی. دا وطن تاسو پخپله وګورئ، دا بوټي وګورئ، دا سره غنم وګورئ چې پټو کې ولاړ دي. تقریبا یو کال څه د پاسه کېږي چې موږ باندې دا وچکالي راغلې ده. نو د تاسې نه هم خوښ دا دی چې زموږ مشکل د لوړو مقاماتو د عمارت ته ورسو چې زموږ سره همکاري په دې کې وشي. د یادې سیمې اوسیدونکي وایي په کاریز سیمه آباده وه، غلې دانې د کور وې او د سیمې سبزیجات یې د هېواد له ولایتونو سربیره کوزې پښتونخوا او پاکستان ته هم صادرېدل. دا یو څلوېښت کویان دي، دې نه به موږ تقریبا دوه نیم زره جربه ځمکه اوبه کوله، خړوبېده، رومیان یې کول، بانجان یې کول، ترکاریان یې کولې، پیازونه کېده، هر څه به بازار راتله او بازار کې به خرڅېده. زموږ یو کاریز و، ډېر ښکلی او آباد کاریز و چې دې کې به زموږ باغونه کېدل، زموږ هندواڼې کېدې، زموږ ټماټر او سبزیان یو نور ولسوالۍ له موږ لېږل، حتی پاکستان له تللي دي زموږ پیازونه او ټماټر، نور ولسوالۍ له ولایتونو له تللي دي. اوس موږ د یو ټماټر په ارمان باندې یو او مخکې به زموږ دا وطن کې ډېر ښایسته فصل کېدو، پیاز به کېدو، غنم به کېدو، خدونه به ما له کرلو، پنبې به ولاړې وي، خلک به لګیا او د خاصو کمیان وه. او اوس دا لختې هم سیلا وړی او کاریز هم وچ شوی دی او اوس د څښلو اوبه هم نشته. د ننګرهار د سندیزې حوزې مسؤلین وایي چې د دې ولایت په ټولو ولسوالیو کې د کانالونو او د کاریزونو سروې شوې او په ځینو ولسوالیو کې د کاریزونو او کانالونو صفاکاري جریان لري. په ټولو ولسوالیو کې 411 کانالونه او 201 کاریزونه سروې شوي. د اکثریت کانالونو او کاریزونو فکري په مختلفو ولسوالیو کې د مختلفو برنامو له لارې جریان لري. تقریبا په ننګرهار کې په ټولو ولسوالیو د جملې نه په ولسوالیو کې فلحال عملي کار جریان لري. د بټي کوټ په ولسوالۍ کې، همدارنګه د نازیانو په ولسوالۍ کې، د اچین په ولسوالۍ کې، د ایسارک په ولسوالۍ کې او د شیرزاد په ولسوالۍ کې، او په راتلونکي ورځو کې انشاءالله په ټول ننګرهار کې به دا پروسه مخ په وړاندې لاړه شي. دا په داسې حال کې ده چې ګڼو ولایتونو کې بزګران له وچکالۍ شکایت کوي او ډیری کاروانګر د تیلو په زور له لویو څاګانو نه خپلو ځمکو ته اوبه راوباسي. خو د افغانستان د سیندونو روانې اوبه ګاونډي هېواد پاکستان ته روانې دي او د مهار لپاره یې کار نه دی شوی.